اوما سیالی بیا هم د دوا بهترین لوبغاړو عصمت الله عادل او د افغانستان په نمائندګۍ په مقابل کې بیا عرفان الله حسینی د ایران هیواد په نمائندګۍ باندې سډول لوبې کې به عصمت الله عادل د غزنی ولایت سره تعلق لري 15 کال عمر لري 1.15 سانتی متر قد او 2.2 کیلو ګرام وزن 3.5 لیتر سره کړی دی ونه په خپل ګټه باندې پای تر سوالی بیا د ایران هیواد په نمائندګۍ باندې چلی دغه چیرته تاسو په تصویر کې وینئ عرفان الله حسینی میدان ته داخليږي د ایران ولایت په نمائندګۍ باندې د افغانستان په کوربتو باندې لوبیږي په آزاد سیالیو کې د سیالۍ شپې اوومې سیالۍ لپاره امادګي نیسي دواړه لوبغاړي دغه سیرې تاسو په تصویر کې وینئ امادګي نیسي د سیالۍ لپاره څړه ول ولوبې کې د خپل مقابل د غړې عصمت الله عادل پروفایل ګورو خلاص سرفان حسینی هستم فایتر وزن 70 کیلو سازمان زرفسی و صاحب کمربند 70 کیلو این سازمان من از تقریبا 12 سال MMA کار میکنم و 4 تا 5 رکورد حرفه‌ای دارم داخل سایت شرداک که دو تاش هم ثبت نشده اصلا بازی نباید دست کم بگیری اصلا حریف اصلا یه ماکار ماشه نباید دست کم بگیری نباید اصلا دست کم بگیری حریفو قوی باشه ضعیف باشه نباید انشالله که یه بازی قشن در بیاد تماشاگر پسند باشه حالا برد باختش مهم نیست مهم اینه که کار هر کسی نیست داخل این قفس شدن مهم بازی قشنگه که تماشاگر رو لذت ببرن دیگه حالا ما سعی تلاش خودمون میکنیم آقای عصمت الله دیگه اونم سعی تلاش خودش میکنه کار جفتمون سخته سید عرفان حسینی تاسو ګورئ چې په ځانګړي انداز سره رنگ ته داخليږي او د خپل مقابل لوبغاړي په وړاندې امادګي نیسي بیا هم عصمت الله عادل په ابي رنگ لباس کې میدان ته داخلي کې تاسو ګوري د خپل روزونکو سره نوموړی د رنگ په طرف باندې حرکت کوي تشویق هم د نوموړي لپاره زیاته کچه په میدان کې ښکاري او یقینا چې دغه شیبې د نوموړي لپاره ډېرې زیاتې په زړه پورې او ځانګړې دي پروفایل د عصمت الله عادل ګورو عصمت الله عادل یم یو تن د ام ام ای فایټرانو د افغانستان او عرفان حسینی سره د ایران نه جوړه سوی یم په خیر زما درې صفر ریکارد ده زما مخکې له دې درې صفر فایټ کړی ده درې صفر زما پروفیشنل ریکارډونه دي او دې مسابقې ته ما تقریبا دوه میاشتې امادګي نیولې ده نو زحمت مې ډېر باسلی ده نو زما عارف او عرفان حسینی څلور ریکارد درې ریکارد لري یو دوه بورد کړی دی او یو با زه ان شاء الله زه خپل حریف باندې خپل امادګان مې نیولې دي او ما خپل لري فایټونه مې لیدلې دي نو ان شاء الله د افغانستان د بریا په هیله او زما خپل وطنوالو ته دا پیغام ده چې ما ته دوای وکي او ما د خپل نیکو دعاګانو نه هېر نکي
اسمت الله عادل به هم رنگ ته داخليږي تاسو په تصویر کې وینئ چې سړول انداز سره نوموړی رنگ ته داخليږي د ویکتور انرژي ډرینک په مالی ملاتړ باندې د ملي سپورت څخه د آزادو سیالیو د سیالۍ شپه سره ګوري چې د افغانستان د غزنی ولایت څخه اسمت الله عادل او د ایران څخه بیا سید ارفان الله حسینی د کافي تجربې او د لوړ عمر خاوند د اسمت عادل پر وړاندې لوبیږي. لومړی راوند دواړه لوبغاړي څه ډول مخته ځي. زو رنګ ته آصف عباسي حالا هم رسیدیم به مبارزه جذاب و تماشایی هفتم شب رقابت با حمایت از وکتور انرژی درینک لایف از تلویزیون ملی اسپورت فقط در سازمان MKFC 2 کابل. در نخست از کارنر سرخ این مبارز با ریکارد دو برد و یک باخت در رشته مبارزات آزاد با قد 175 سانتی متر و در وزن 70 کیلوگرم از کشور ایران عرفان حسینی و حریفش از کارنر آبی این مبارز با ریکارد سه برد بدون شکست در رشته مبارزات آزاد با قد 175 سانتی متر و در وزن 70 کیلوگرم از کشور افغانستان اسمت الله عادل. این مسابقه در سه راوند 5 دقیقه‌ای برگزار میشه. داور مرکزی هم است استاد امرالدین حفیظی. آرنج در بالا دادم این فاول است نیکیک در بالا کار میکنه دست بته چانس خوب آرنج پاس میتونه که فاول ده آرنج نیست بالا و زمین نیست در سیاله در شپی فری فایت اوم سیالی دوانه لپاره مدده او در سیاله تر سرکول لپاره مرکزی نقطه در میدان ترازی حسینی پسر لباس که او عادل بیا په بیلی باس کې یو بل پر وړاندې څه ډول مختزی معلوم بشي په لومړي راوند کې اسمت الله عادل چې تر اوسه درې مسابقې کړې دي او درې سره هم ګټلې دي. نیکزاد صاحب شاید دا مسابقه په همدې راوند کې خلاصه شي. اسمت الله عادل ډېر پر انرژي ده او کوشش کوي چې های کیک ووهي. بله مقابل ته که ګورو هغه هم ډېر تخنیکي لوبیږي نوموړی ولی تشویق د حسینی په مقابل کې عادل سره ډېر زیات دی او دغه تشویق تاثیر د حسینی په لوبه سیالي باندې ډېر زیات کېدلی شي ځکه ټول کراوډ سیلبین د عادل اسمت الله عادل لپاره تشویق کوي. هم پرله پسې ضربې لیپ کنټرول او ضربو کوشش بریالی دی. اصل د فول گریډ لپاره نوموړی بریالی کېږي او که نه بیا هم مقابل لوبغاړی دې سره بالکل پای ته دغه سیالي رسیږي او مستقیما په لومړي راوند کې اسمت الله عادل د افغانستان بهترینه څیره په دې بریالی کېږي چې په لومړي راوند کې په لومړي یوه دقیقه او شل ثانیو کې دغه سیالي د خپل ځان په ګټه باندې پای ته ورسوي. ستا خبره احمد صاحب بالکل په ځای ده. ما درته ویلي وو نیکزاد صاحب چې کېدای شي اول راوند کې خلاصه شي ځکه اسمت عادل یو مکمل MMA کار ده که هغه د ده ځمکه یا حرکتونه یا که د ولاړو هغه ټول مکمل دي او تکمیل دي. بله یقینا اسمت عادل موږ وکتل چې پوره انرژي او د جرات نه ډکه سیالي نندارې ته وړاندې کړه. په لومړۍ شېبو کې خپل مقابل لوبغاړی ناکام کړ او ویشه کولی چې د نوموړي پر وړاندې په زړه پورې حرکات ترسره کړی او بریالی شو. تکرار وګورئ په کومه لومړۍ او څومره خطرناک هایی کې د نوموړي لخوا نه د رایټ ښي طرف نه البته ترسره کړی ولې دغه شیبه ډېره خطرناکه. بیا هم تکرار د څو ځلې تکرار کتلو باندې ارزي او د هغه شیبې چې د لیفټ سایډ نه نوموړی په خپل ښي اړخ نه په اکین باندې نوموړی اکین حرکات باندې ویشي کولی چې خپل مقابل لوبغاړی تسلیم کړي او دغه سیالي په لومړۍ شیبو کې په خپله ګټه باندې پای ته ورسوي او د سیالۍ ګټونکي. دغه شیبه څومره خطرناکه هاي کیک د ښي اړخ نه نوموړی بریالی شي. زو آصف عباسي ته و. بله پایان رقابت مهیج و جذاب میان اسمت الله عادل از افغانستان
و عرفان الله حسینی از کشور ایران برنده این مبارزه توسط TKO تکنیکال نکاوت در دقیقه یکم و ثانیه پنجم راوند اول است عصمت الله عادل. از آقای نورالله کتوازه تجار ملی دعوت میکنیم به خاطر اهدای مدال قهرمان ما. سلام، خسته نباشی اسمع جان، تبریک برات میگم. سلام احترامات به تمام وطنان عزیزم، خدا کنه همتون جور صحتمند باشین. ما در قسمی که در جریان هستین تقریبا دو ماه در قرنطینه بودم و آمادگی خاص خود تحت نظر استاد عاشق الله محمدی و استاد مدیر صاحب حمیدالله تمرین میکردم و آمادگی میگرفتم و تشکری خاص میکنم از تمام دوستانم وطندارانم همچنان از تیم ملی واترپولو افغانستان که همیشه مرا حمایت کردن تشویق کردن و در پولوی ما تمام وطنان عزیزم که مرا تشویق کردن حمایت کردن و در پولوی ما استاد هستن. سپاس سپاس. چی کردی اسمت؟ آیا فکرش همی کردی در چونین لحظات برنده شوید؟ خب ما آمادگی خود گرفته بودم و همه چیز وعده ما امرای وطنهای عزیزم بود. خیلی سپاسگزار هستم. از آقای نورالله کتوازه تجار ملی دعوت میکنیم به خاطر اهدای مدال قهرمانمان. از طرف آقای کتوازه مبلغ 10,000 افغانی جایزه پول نقد برای قهرمان ما عصمت الله عادل در نظر گرفته شده است. تبریک به تمام هواداران عصمت الله عادل.